ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی نصري او تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د ایډوانس پروډکټ هنټینګ کرایټیریا دریم کلاس ته. صحیح، نو دوباره اګین موږ به له هغه ځای نه شروع اخلو چې کوم ځای کې موږ خپله ویډیو سټاپ کړې وله. صحیح ده، په تېره ویډیو چې چا نه لیدلې نو کوشش وکړئ هماغه ځان سره وګورئ، دویمه ویډیو نو بیا درېیمې ویډیو ته راشئ. نو تاسو څنګه یادونه ما کړې وه تر پرایسه پورې دا ټرمس ما تاسو سره ایکسپلین کړي ول. نو نن موضوع په کیټګري ده. صحیح ده، امازون کې څومره کیټګریانې دي، کومه کیټګري موږ ځان ته انتخاب کړو، کیټګري موږ انتخاب کړو هغه تر شا څه وجې دي، کومه کیټګري ته باید از نیو سیلر موږ لاړ شو، کوم کیټګري ته لاړ نه شو. نو دا څومره وجوهات دي، څومره وجې چې دي، نو دا به انشاءالله دې ویډیو کې تاسو سره ایکسپلین کوم. د کیټګري په باره کې به خبرې کوو. صحیح ده دوستانو، د کیټګري نه مخکې یو بل پوینټ غواړم تاسو سره شریک کړم چې دا باید ستاسې په ذهن کې وي، دا باید تاسو ته یاد وي چې ګوره کله هم یو پروډکټ تاسو ځان ته ګورئ نو هغه فرست اف اول غواړي یو بیسیک انالیسیس دی. دا بیسیک دې سره به یې ګورئ. د هغه وروسته به ایډوانس چې کوم انالیسیس دی هغه به انشاءالله تاسو سره زه شریکوم. ګوره چې پروډکټس ته په امازون باندې سیل کوئ نو خامخا به ته پروډکټ ځان ته بهر هنډ کوي. صحیح ده، لومړی به ځان ته پروډکټ هنډ کوي، هغه وروسته به دا پروډکټ په امازون باندې سیل کوي. نو خبره راځي د کیټګري څه ته وایي. ګوره کیټګري داسې مثال لري، لکه یو مثال زه دلته درکړم. دا لکه څنګه یو یونیورسټي اوسي، هغه کې مختلف ډیپارټمنټ اوسي. نو داسې هم امازون یو غټه دنیا ده، په دې کې مختلف ډیپارټمنټ دي، مختلف کیټګریانې دي. نو خیر یونیورسټي مثال مې زه دلته درکړم. ګوره که یو یونیورسټي ده هغه کې د کمپیوټر ساینس ډیپارټمنټ جدا ده، همداسې د آی ټي ډیپارټمنټ جدا ده، همداسې چې کوم میډیکل کوم ډیپارټمنټ ده، هر یو ډیپارټمنټ جدا اوسي. نو داسې امازون هم ده چې کله امازون مې هغه ته تاسې راشئ، زه نیو ټیب واخلم، هر څه نه پرېږدم. نو دلته زه کلیک کوم امازون، په دې یو هغه ما ځان ته اډ کړی بک مارک. نو ما سره دا په دې باندې چې کله زه کلیک کوم نو کتلی شئ اګین راځم خیر یو بل همدا پروډکټ ته به زه راځم، پورته به زه راشم، بس رقم هر څه راځي په دې چې امازون ویبسایټ. خو راځو کیټګري باره کې مې خبره کړله. ګوره په دې آل باندې چې کله کلیک کړئ نو د آل سره تاسو ټولې کتلی شئ چې دا دومره کیټګریانې په امازون باندې سیل کېږي. صحیح ده، سپورټس ان آوټډور دا یو کیټګري ده، سافټویر، سمارټ هوم. صحیح ده، نو دا ټولې کیټګریانې دي. همداسې ګارډن ان آوټډور، الکتریکس، ګفټ کارز، ګروسري ان ګورمنټ فوډ، هینډ میډ، health in household and baby care, home and business services, home and kitchen. صحیح ده، څومره کیټګریانې دي نو تاسو دلته کتلی شئ. بوکس یو ځان ته کیټګري ده، بیوټي ان پرسنل کیر، بیبي یو کیټګري ځان ته ده. نو بیا امازون کې کیټګریانې په دوو ګروپونو ویشل شوي دي. صحیح ده، راځم دا تاسو سره دلته په کلیرلی په یو نوټ پیډ هغه کې ولیکم. صحیح ده، کیټګري په امازون کې څو قسمه کیټګریانې موږ لرو. امازون کې موږ سره دوه قسمه کیټګریانې دي. اول موږ سره دي اوله کیټګري موږ سره راځي ګیټډ کیټګري. دویمه چې موږ سره راځي هغه انګیټډ ده، انګیټډ کیټګري. ګوره لومړی ساده الفاظو کې درته وایم، ګیټډ کیټګري څه ته وایي. دا هغه کیټګري ده چې کله هم د دې کیټګري پروډکټس ته په امازون باندې سیل کوي. صحیح ده، نو امازون د دې تا نه خاص سرټیفیکیټ غواړي. صحیح ده چې دا پروډکټ ته په امازون پلیټفارم باندې سیل کوي، دا تا د چا نه اخیستی ده، د کوم ځای نه دی اخیستی ده، د دې ماته پروف وښیه، خپل سرټیفیکیټ یې دي. ته به د برانډ نه د دې اتورایزیشن لیټر راخلي، یا که یو خپل برانډ جوړه یا خپل پروډکټ لانچ کوې نو ته باید تا سره خپل اسناد اوسي، اسناد نه یا بلکې ډاکومنټس در سره اوسي چې بیا هغه امازون ته مخکې مخ وړاندې کړي. صحیح ده، نو چې دا کیټګري کیټګري پروډکټس ته په امازون باندې سیل کوي نو د خپل ډاکومنټس یا باید تاسو سره اوسي، بیا هغې وروسته امازون ته الاو کړي چې هغه پروډکټس ته په امازون باندې ریسیل کړه. صحیح شو دوستانو، نو چې زیاتره نیو اکاونټ چې اوس یې موږ خو ټول نوي امازون ته راځو، نیو اکاونټ سره زیاتره دا ریسټرکشنز وشي چې هغه کې زیاتره پروډکټس په هغه نیو اکاونټ باندې امازون نه الاو کړي چې هغه یې سیل کړي. په دې چې نیو سیلر اوسي امازون پې دومره خاص اعتبار نه چې کله هغه خپله هسټري جوړه کړي نو بیا هغه امازون هغه دپاره ګیټډ پروډکټ نه دي، هغه انګیټډ کړي چې دا اوس ته هر قسم که هغه ګیټډ پروډکټ دي انګیټډ دواړه ته خرڅولی شي. نو ګیټډ کیټګري او انګیټډ کیټګري، بل انګیټډ کیټګري دا هغه کیټګري ده، مطلب چې هغه هر یو کسټمر اجازه لري چې د دې کیټګري پروډکټس په امازون باندې ریسیل کړي. صحیح شو دوستانو، نو دا به څنګه موږ ته معلومیږي چې پروډکټ کیټګري کوم کیټګري ده، کوم انګیټډ کیټګري ده. نو دې دپاره تاسې راشئ د امازون ویبسایټ ته، چې کله دلته راغلی د هغې وروسته راشئ دلته سکرول ډاون امازون باټم ته راشئ، فوټر ته دلته چې کله راغلی. صحیح ده دوستانو، چې کله دې پیج ته راغلی امازون باټم ته نو دلته به تاسو څه شی باندې کلیک کوئ، دلته تاسې کلیک څه سیل آن امازون، میک منی ویت اس،
هغه وروسته سیل آن امازون په دې باندې کلیک کړئ. کله هم چې دلته کلیک کړئ تاسو سره دا وینډو اوپن شي. بیا د هغه وروسته تاسو په سټارټ باندې کلیک کړئ. سټارټ مو چې کله کلیک کړئ بیا په څه باندې کلیک کړئ get ready to sell. get ready to sell. نو د امازون په باره کې ډېر معلومات دلته هم تاسو ریډ کولی شئ. choose a selling plan همداسې create a seller central account همداسې configure your seller central account. نو ډېر زیات معلومات دلته دي. enroll your brand چې خپل برانډ دلته لانچ کوي ورسره list product چې product ته list کوي تا ته باید title image variations bullet point feature offer other offers description دا ډېر معلومات دي. نو خپل موضوع ته موږ راځو دلته صحیح دلته څه لیکلي دې پیج ته به تاسو راشئ product categories دا ټایم ټو ټایم اپډیټ کیږي صحیح ده. نو بیا به راشئ تاسو را product category ته راشئ او examples products condition allowed. نو دا تاسو کتلی شئ چې categories without restrictions دا هغه category دي چې دا restrictions په دې امازون په دې باندې restriction نه دی ایښلی صحیح ده. نو دې category نه کومې category راځي beauty ده books دي business products دي beauty tools and accessories the camera and photo cell phone the clothing and accessories electronics accessory fashion and jewelry grocery and government food home and gardener office products outdoor shoes sports دا ګورې دا کټګریان دي چې په امازون without restrictions په دې باندې restriction نشته چې دا ترې سیل کوي صحیح. نو ګوره categories with restrictions نو دې کې موږ سره دا products راځي صحیح. دا alcohol related چې کوم products دي صحیح ده. نو دې باندې restriction ده صحیح دوستانو. دا ګورئ همداسې animal related products دي کوم چې ګوره په ساده الفاظو کې دي چې د انسان بدن ته کوم ضرر رسوي هغه په get it کې دي صحیح ده. get it مطلب restriction دی هغه امازون خوانه دي چې کوم د انسان بدن ته ضرر رسوي نه چې اوس په پروډکټ په امازون باندې ته ریسیل کې او هغه کې د یو نفر د انسان ضرر وسی هغه پروډکټس ته غلط جوړ کړی وسی نو هغه ذمہوار خو امازون ده. نو هغه مخکې نه ته معلوموي چې دا کوم ځای نه تا جوړ کړی دا کوم ځای نه دی سورس کړی دا پروډکټ نو هغه امازون ته بیا تا معلومات کوي بیا د هغه وروسته تعالی وکړي چې پروډکټس په امازون باندې ته سیل کړي. همداسې د ماشومانو کوم پروډکټس دي د کوم ماشوم بدن سره تعلق ساتي ګوره topicals food feeding products diapers strollers carriers toys صحیح شو. نو دا get it کټګریانو کې موږ سره راځي بیا صحیح شو دوستانو. نو من موضوع ته راځو کټګري باره کې هم خبره وکړه چې امازون کې څو قسمه کټګریانې دي get it او unget it دا به موږ ته څنګه معلومیږي چې دا get it کټګري ده دا unget it کټګري ده صحیح ده. نو دا هم اویلیبل امازون منتلی سرچز او منتلی سیل نو دا خو مې په تېره ویډیو کې هم درته ویلي چې موږ ته به څنګه معلومیږي یو پروډکټ څومره سیل کړي. نو سرچز به بل ویډیو کې ووایو. نو ګوره د ریټینګ او ریوز لاندې دلته ته امازون کلیر دا یو اپډیټ راغلی ده چې دلته درته ښیي چې د څومره سیل کېږي امازون ګوره 4K که دا پروډکټ زه اوپن کړم نو زه به رینډم پروډکټس یو نور اوپن کړم دلته دا اوپن کړم او دا اوپن کړم دا سره صحیح ده. نو د ریټینګ او ریویوز نه لاندې تاسو د دې پروډکټ منتلی سیل کوي. اوس که د یو پروډکټ منتلی سیل نه کړي اټ مین چې پروډکټ نه سیل کېږي صحیح ده. نو دلته کلیر لیکي چې دا څومره سیل کېږي په امازون باندې همداسې دا هم ده صحیح شو 9K bought in a past month. نو نن هم دا موضوعات ډسکس کړئ انشاءالله. امید ده په درس باندې پوه شوي یاستئ. ما مخکې هم ویلي چې لنتي ویډیو به نه ریکارډ کوو شارټ ویډیو به ریکارډ کوو چې ډېر څه به پکې زده کړو صحیح ده. نو امید لرم چې په درس باندې پوه شوي یاستئ. بیا هم کوم ځای کې پوښتنه لرئ کوشش وکړئ له ما څخه په کمنټ سیکشن کې پوښتنه وکړئ انشاءالله خپل ټول کوشش کوم چې تاسو ته ښه ځواب درکړم. نو مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ.